د هلمند د مرکز لشکرګاه اوسېدونکي وایي پولیسو تېره اونۍ یو 15 کلن ځوان د هلمند سیند پر غاړه په ډز سره وژلی او بیا له سیمې تښتېدلی. وژل سوی ځوان د ښوونځي د 9م ټولګي زده کوونکی و او د کورنۍ د غړو په وینا یې له هیچا سره یې ستونزه نه لرله. درې کسه وه بله چې شا د خوا دا فولډر دی که چې دغه په پیسې سوی دي بله ټکان پسې شروع کړله. پخوانۍ قضیه هم هره قضیه چې پیښه شوې ده د هغو په اړه باندې تر اوسه پورې حکومت و خلکو ته هېڅ سپیناوی نه دی ورکړی. دولت باید خپلو ولسونو ته سپیناوی ورکړي. د هلمند یو شمېر نور اوسېدونکي بیا له چارواکو څخه غوښتنه کوي چې د وروستۍ پیښې د عاملینو د نیول کېدو په ګډون دې ولایت کې د پولیسو د غیر قانوني کړنو مخه ونیسي او هغوی چې په وژنو، غلاو او نور غیر قانوني کړنو کې لاس لري د قانون منګولو ته دې وسپارل سي. موږ راټول شوي په دې هدف باندې چې په ښار کې بې امنیتي او قتلونه زیات شوي دي او هغه 15 کسان چې یو یې ګیر شوی دی او 4 نفره نور یې راته ژر دستګیره سي او د قانون منګولو ته وسپارل سي. پر همدې مال د هلمند امنیه قمندان حسام الدین هلمندی وایي د وروستۍ پیښې ټول عاملین نیولي او دې ولایت کې به غیر قانوني کړنو ته اجازه ورنه کړي. دوی پیرونه ورباندې کوي خطایي هغه پیرونه خطایي ورباندې ولګېدل. پولیس چې کوم حادثات کېږي پولیس فوراً اقدام کوي. تاسو ویلي چې اقدام وسو دا کسان چې پرون په دې قضیه کې ښکېل وو د موټر سره او دغه نفر چې و دا ټول اوس نیول شوي دي. تر دې وړاندې هم د هلمند اوسېدونکو د پولیسو د غیر قانوني کړنو څخه شکایتونه کړې وه خو دا لومړی ځل دی چې د دې ولایت امنیتي چارواکي په یوه جنایي پیښه کې د ښکېلو پولیسو د نیول کېدو خبر ورکوي.